بي شريف اوكي اكشن ها د خندا پټونه کول شي نه کوم کول نه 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 کوم کول نه کو نه نه دا اوس ته مشهورومه د خندا پټونه کول شي نه شم کول شاعری خو به کول شي نه شم کول کنه لا کوک و خوتلی شی کنه ها کوک و خوتلی شم او ګور یاره بس نه ما نه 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 ما و خندل په دی وجه دا پارت د خندان داسې کوي تاسو شاته ما دې اکشن ها سوای کنه نو چیرو غره زکنه بیا ولکا السلام علیکم څنګه چلل لکا بس مزید دی تا و یاره زدا شان مشهور کړم خلق مې نه پری دی وسو الله نو تا وی ما داسې مشهور کړ اسیو مشهور مې کړ کنه اوس پدې سو کوم نه پری دی او کنه یو وی شلپه بل وی شلپی سچلو کو کور بس دا خو تا وی ما مشهور کړ او کنه را شو ګور کنه لکه دا ویډیو په دې مثلا کرا غره دا هم ته هو دا یو وا با انتظار ٹک ٹاک ہے تو موبائل کی بند ہے بند ہودرے گا تم دیکھی خو نا اڑی لکه دا خوریشا لکه ایسه می سومراغه ټیک ټاک بند کو دا ایته اوس بس چل کیږي لکه ما غوره په ټیک ټاک غټی زت ته نه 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 بس هغه زول احمد پاتې شو نه مړه هو زو زا وا دا سوا یاره ما اوس مړه خراب شو اخو بند کو وای ها اوس بس چل کیږي بس اوس چې ته سنگ هغه زول و ما غږه دغه پاتونو تزا ورزه گیا غانه ما غانه ما ته خو بل زو پر شو ټیک ټاک ویډیو له بزو دو بیتا نه مړه اوس کینه پاره اوس کنه دو بیتا زی آ بن شو نو دا شه نور سنیش ته چې بیا په مشهور شمه نه دا یو ټیک ټاک ته بس هغه ملړو بن شو زا کینه پارام وس ماته کما کدا ماته کور سکه خو زه ورزا گیا گانو ته کینه غ پلار به ته کور کین کورتا ته مې مې کورتا وای چیر کو سپیسی مې سی تاسو وخت وېد لکه وخت نه ویډیو اپلوډ کا کنه صحیح خبر ده ودری غیر د مالاس د غشه ان خطه بالکل ازادي ګمنا اکشن الیکا وخت نه ویډیو اپلوډ کا پین انتظار کی مړه یو من اپلوډ کو می وی ټیک ټاک خو بن شو دا سوای ها بن شو بن شو وجا کا په ټیک ټاک خو زما غټی زتو جامینا می سړیو ارے کا وقت نے ویڈیو اپلوڈ کا کنا پین انتظار کی مڑا شبا یو منٹ وے ولے ٹک ٹاک کو بن شو دا سوائے اخ ما تا گوری اخ ما تا گوری بن کو دے دمن تاریخ چوی کنا ما جامینا مثلی ما وای کنا دا بار بار ارے کا وقت نے ویڈیو اپلوڈ کا یار پین انتظار کئی یو میں تو میں رقم اپلوڈ کوں کرنا ہے وے ولے تا بھی ادا سے تو کو مالو نہ تو کو بھی کن یار ایک ویڈیو اپلوڈ کا یار پین انتظار کئی یو میں اپلوڈ کوں کرنا پائی لگ گیا وے ولے لگا سچ رہی ٹک ٹاک خوب بن شو نہ مڑ دا سے ریشا ہاں وا بن شو بن شو ولے کدا ہوتا پماوانے غٹ نہ کار زیرے او کو السلام علیکم سٹار وعلیکم السلام سٹار سنگ چلے خیر دے مزہ کی مزید یار موے کوئی ویڈیو مرا سرو با سالے نو خبی صحیح دے صحیح دے لین کی ادرے گدا شنو اپا مخ کے کم خوا اپا مخ داسے مخ کو داسے اپا اپا اوا دی خوا مخ کو او دے گڑا جب ور گد اپا مخ کے داسے پکتر گدری سٹار وای
اول لك انا لك